أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ऐसे जो तरनाप था दियो दो अंडरेज माशुमाने मुतालिक रिपोर्ट उशो ची द दी सरा द जिनसी तशद्दुद एकदम शेवे दे द रिपोर्ट अब सरानो तडीर सीरियस पनोटस करागे او د ملزمانو د فوری گرفتار احکامات جاری کړو د سلسله کې زما په نگرانی کې ایس ایچ او ترناف فواد خان او تفتیشی افسر صاحبداد خان او جاوید خان ایس آئی په سربرائے کې د یو ټیم جوړ شو او فوراً د ملزمانو د تلاش او د گرفتارۍ لپاره چاپزنې وکړي او ډیر په محدود ټیم کې ملزمان دواړه گرفتار دي پرچا دا اٹمپ دا ماشومان سره د جنسی تشدد دا اٹمپ حوالے سره رپورٹ ملزمان دواړه گرفتار دي مزید تفتیش جاری دي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم چارسدہ سٹی سرکل کې دا کرونا وائرس دا روک تام حوالے سره بلاډیر پولیس پڑی اٹھے دی مختلف زینو کی ناکہ بندے او دا غینا دا بچاو چی سو سبب کی دی شاگے کے پمنڈو ترولو کے مصروف دی خود دی سرا سرا بیام دا جرائم دا روک تام باندے فوکس دی ایسے چو پڑانگ گل مالک خان او سی ای او جناب بشیر خان ایس ایچ او پلانگ دا خپل ٹیم سره دته اطلاع ملو شوا چې دغه شان د پلانګو مقبره کې څه کسان دي چې هغه د چرسو نقل و حرکت په کوي دې سلسلې کې دوی دغلته مختلفو ځایونو کې ناکه بندي وکړه او محمد رحیم اور پھاڑے ولد ابراهیم سیک نشابړه یې په پلانګ مقبره کې گرفتار کو چې د هغه د قبضې نه 3300 ग्राम चर्स बरामद शु पबल कार्रवाई के फरहाद अली वल्द फजल अली सिकना गुलबेला छिप मोटरसाइकिल बांध दिबा दस द मोबाइल पर शिकल के बे दिल तदे गिरदोनवा के सब्जी मंडे हो दे मकबरे खौशा द चरसो तरसील को खर्स मर्स नो आगा हम गिरफ्तार शो रद कब्जे ना 1820 ग्राम चर्स छिदे पकम मोटरसाइकिल गर्जे दो داغی نبرامت شو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تانا چار سدہ سٹی پہ حدودو کے پرون اطلاع ملو شوا چی دغشان دا اتمانزو ایریا کے سجوارگر ناس تھی و جواری کئی ایسے چو جو خرشید خان او سرد اخپل ٹیم انچار جو اتمانزو تارک خان دوی فوری طور باندے دیگه موقعی تزان او رسو او واقعی چه جواری شروع وا او پا آغی چاپزنی که دا سلور کسان ملزمان گرفتار شو او دا دو پر لگی ہوئی 8000 روپے 8000 روپے او دا تاش دا موقعی نبرامد شو دا سلور کسان جوارگر دی او دا یو کس چکم دی دی دو کرامت شاہ والد عبدالغپور سکنا شمسودین کورونا چار سادا دا منشیات پروش تیر در کبزینا 1500 گرام چرس 122 پونی ہیروین اور 1500 روپے ریسکاری رکم در دن برامت شو دوران تبتیش دخ پل جرم اومنو او دا سنور انکشاپات کردی دی سنور مرگری خولی دی آگے بنوے انشاءاللہ کار کردی